أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمونږ نننی ټاپک دی molar specific heat of gas at constant volume and constant pressure او بل چې دی بل به مونږه دې سره ریلیټډ چې دی یو پروف کوو چې CP minus CB is equal to R راځو لیکچر سٹارټ کوو مونږ سره چې دی نو molar specific heat چې دی molar specific heat of gas هغه definition چې دی ډسکس کوو the quantity of heat required to raise the temperature of 1 mole of gas ٹھیک شه مونږ سره اوس یو مول ګیس دی او مونږ څه چل کوو یو مول ګیس چې دی دغه ټمپریچر چې دی سیوا کوو نو یو مول ګیس چې دی ټمپریچر چې مونږ سیوا کوو نو هغې دپاره به مونږ سره څه کوانټیټي هیټ ضرورت وي او هغه چې مونږ دغه ټمپریچر چې دی هغه مونږ په 1 کیلوین باندې ډیوایډ کو نو هغه مونږ سره د څه برابر راځي مولر سپیسیفیک هیټ برابر راځي ها د دې خبرې خلاصه څه شوه چې مونږ سره کوانټیټي اف هیټ چې دی نو مونږ له پکار دی چې هغه مونږ څه چل کوو د هغې په ذریعه چې دی نو مونږ د یو مول ګیس چې دی ټمپریچر سیوا کو او ډیوایډ بای 1 کیلوین چې دی نو چې کله مونږ وکړو نو دې ته چې دی نو مولر سپیسیفیک هیټ یا مولر سپیسیفیک هیټ کیپیسټي اف ګیس ورته میلې کېږي ښه اوس راځو مونږ چې دی نو مونږ خبره وکړه بره چې دی د کوانټیټي اف هیټ هغه کوانټیټي اف هیټ چې دی هغه څومره مونږ له پکار دی نو کوانټیټي اف هیټ چې دی هغه مونږ هغې ته مونږ ډلټا کیو ووي هغه چې دی هغه مونږ څه چل وکړو هغه مونږ سره اماونټ اف هیټ ظاهروي او ټمپریچر چې دی نو هغه مونږ سره چې مونږ هیټ ورکړو نو ټمپریچر چې دی هغه به obviously چې دی هغه کېږي انکریز کېږي به او مونږ سره چې دی د ګیس چې دی نو د ګیس دغه مونږ څومره کوانټیټي څومره اخیستې ده نو کوانټیټي چې دی نو مونږ سره n mole of substances ٹھیک شه n mole of substances دی مونږ سره ډیوایډ بای ډلټا ټي ښه اوس راځو دا څه خبرې چې موږ وکړې دا میتھمیټیکل خبره کوو میتھمیټیکلی چې دی نو موږ سره هیټ چې دی هغه څه برابر دی ډایرکټلی پروپورشنل دی n چې دی نو n موږ سره څه ظاهروي n چې دی هغه نمبر آف مول ظاهروي ٹھیک شه نمبر آف مولز موږ سره ظاهروي ښه او ډلټا ټي چې دی نو موږ سره ټایم دی نو مونږ چې کله کانسټنټ اف پروپورشنلټي ختمو نو مونږ به څه چلو کو د کانسټنټ اف پروپورشنلټي په ځای به مونږ سی ایم پوټ کو سی ایم مونږ پوټ کو او ان مونږ سره پاتې شه دلته مونږ سره چې دلته ان ډلټا ټي ټیک شه دا چې دا مونږ سره هغه د هیټ هغه ریلیشن مونږ سره راغلی ښه اوس که چېرې مونږ سی ایم د کانسټنټ اف پروپورشنلټي مونږ د دې نه راوباسو نو مونږ به څه چل وکړو مونږ به ری ارینجمنټ وکړو چې کله مونږ دا اکویشن ارینج کړو نو مونږ سره 1 over n انټو ډلټا ټي بای ډلټا کیو بای ډلټا ټي به مونږ سره راشي ٹھیک شه نو مونږ سره چې دی مولر هیټ چې کوم مونږ سره مولر سپیسیفیک هیټ کیپیسټي نو هغه مونږ سره د څه برابر وي هغه مونږ سره د دې برابر وي د فارمولا کې چې مونږ دا ویلیو راوباسله اوس سی ایم چې دی نو سی ایم مونږ سره څه شی دی دا مونږ سره کانسټنټ اف پروپورشنلټي ده او دې ته اصل کې دغه ویل کېږي مولر سپیسیفیک هیټ کیپیسټي ورته ویل کېږي ټاپک چې مونږ کوم عنوان هغه هم ډسکس کو نو هغې ته اصل کې مونږ سی ایم هغه ډینوټ کېږي د سی ایم نه ښه اوس په د دې یونټ څه شی وي یونټ چې دی نو یونټ که مونږ دلته وګورو بره د سی ایم یونټ په څه شی وي مونږ سره چې دی نو ان چې دی هغه مونږ سره نمبر آف مول ظاهروي او هیټ چې دی نو هیټ مونږ سره څه شی دی یونټ چې دی نو جولز دی او مونږ سره چې کوم ټمپریچر وي نو هغې کیلوین دی نو چې زه سی ایم کله یونټ معلوموم نو سی ایم چې دی بره چې دی د هیټ دپاره به ما سره جاول شي او لاندې چې دی نو لاندې ما سره چې دی مول دی او کیلوین دی نو زه به څه چلو کوم به لاندې مول
او کیلوین چې دی دواړه چې دی هغه ولیکم. نو ما چې دی ما د سی ایم یونټ سره وباسو، جاول پر مول پر کیلوین مې راوباسو. نو دا چې دی دا موږ سره دی یونټ دی. اوس راځو مونږ د یو ګیس چې دی نو سپیسیفک هیټ اف ګیس چې دی هغه مونږ څنګه معلومولی شو؟ هغه په دوه طریقو باندې مونږ معلومولی شو. یو چې دی چې کله د هغې والیوم چې دی موږ سره کانسټنټ وي نو مولر سپیسیفک هیټ چې دی هغه مونږ معلومولی شو چې هغې ته سی وي ویلی کېږي. ډیفینیشن یې څه شی دی؟ ډیفینیشن موږ سره دا دی چې د اماونټ آف هیټ ریکوایرډ ټو raise the temperature of 1 mole of gas ته موږ سره او ډیوایډ بای 1 کیلوین. ٹھیک شو. موږ بس چل کوو دې کې به موږ والیوم کانسټنټ اخلو. اکه برانه ډیفینیشن د موږ سره چې اماونټ اف هیټ موږ له سوره پکار دی چې موږ څه چلو کو موږ له اماونټ اف هیټ پکار دی چې سره ټمپریچر موږ سره انکریز شي د 1 مول اف ګیس والا او په دې کې به موږ والیوم چې دی کانسټنټ ساتو. ها اوس چې ما یو سلنډر اغستی دی. سلنډر ما څه چل کړی؟ سلنډر چې دی موږ سره والیوم چې دی هغه کانسټنټ دی. چې والیوم کله کانسټنټ دی نو موږ سره به چې دی څه ورک ډن نه کېږي، ځکه چې موږ ویلي دي چې ورک ډن موږ سره څه برابر وي؟ ورک ډن موږ سره برابر وي د پریشر انټو چینج ان والیوم. چې چینج ان والیوم چې دی هغه موږ سره زیرو دی، نو مطلب دا دی ورک ډن موږ سره به دې کې نه کېږي، ځکه چې موږ سره دا کانسټنټ والیوم پروسس دی. نو که موږ څه چلو کو موږ اماونټ آف هیټ چې دی هغه سپلای کو ان مول آف ګیس ته څومره ډیلټا کیو وی هیټ چې دی موږ سپلای کو یو آیډیل ګیس ته. ٹھیک شو. آیډیل ګیس ته چې موږ کله سپلای کو ان مول آف آیډیل ګیس نو ډیلټا ټي چې دی ډیلټا ټي به موږ سره په ټمپریچر کې چینج راشي. نو موږ چې دی بره چې دی بره دا ویلیوګانې معلومې کړې وې. ٹھیک شو. هلته چې دی موږ سره څه چلو هلته چې دلته موږ سره سی ایم و چې کله موږ سپیسیفک مولر سپیسیفک هیټ معلومو نو هلته چې دی هلته موږ سره سی ایم و او که دلته موږ وګورو دلته موږ سره سی وي دی، ځکه چې موږ اوس اکه د مولر سپیسیفک هیټ خبره کوو خو په کانسټنټ والیوم باندې خبره کوو. نو سی وي چې دی دا موږ سره څه دا کوي کانسټنټ والیوم باندې د مولر سپیسیفک هیټ هغه ویلیو موږ سره شو کوي. نو موږ سره چې دی دا ایکویشن به راشي ان چې دی ان موږ سره نمبر آف مولز آی او ډیلټا ټي چې هغه په ټمپریچر کې څومره چینج راغلی چې موږ کله هیټ سپلای کړی دی. ها اوس چې کله موږ هیټ سپلای کو دې ته کله موږ هیټ سپلای کو موږ سره چې دی نو والیوم کې چې دی نو والیوم کې څه چینج نه راځي. ډیلټا وی چې دی هغه موږ سره څه شی دی هغه موږ سره زیرو دی. نو چې کله موږ سره په والیوم کې چینج نه راځي نو هغه وخت چې دی ورک ډن چې دی به موږ سره زیرو وي. موږ سره چې کوم دا هیټ ته لاندې نه سپلای کېږي نو دا به څه چل کوي؟ دا به صرف د دې هغه انټرنل انرژي ډیلټا یو چې دی هغه به انکریز کوي. باقي چې دی نو باقي به د دې والیوم خو کانسټنټ دی. ها نو موږ سره چې دی سیسټم صرف انټرنل انرژي چې دی هغه به انکریز کېږي. او بل موږ ورک ډن ویلی چې ورک ډن موږ سره برابر وي د پی انټو ډیلټا وی برابر وي. نو چې ډیلټا وی زیرو شو نو ورک ډن زیرو شو. اوس فرسټ لا اف تھرموډاینامکس کې موږ وګورو نو ویلیوګانې پټ کو نو ورک ډن چې دی دلته موږ سره زیرو دی. نو موږ سره چې دی ډیلټا کیو وی چې دی هغه به برابر راشي صرف د انټرنل انرژي. او موږ ویلی دی بره ایکویشن کې ویلی دی چې موږ سره چې ډیلټا کیو وی چې دی موږ سره د ان سی وی ډیلټا ټي برابر دی. انټرنل انرژي چې دی نو موږ سره څه برابر راشي؟ د ان سی وی ډیلټا ټي برابر به راشي. دا موږ سره مولر سپیسیفک هیټ کیپاسټي 8 کانسټنټ والیوم باندې چې موږ ویلیو راوباسله. خو چې موږ سره موږ په کانسټنټ پریشر باندې د مولر سپیسیفک هیټ چې دی هیټ اف ګیس چې دی هغه به موږ معلومو. ډیفینیشن چې دی کسي ډیفینیشن دی خو په دې کې به صرف پریشر کانسټنټ شي چې موږ سره اماونټ اف هیټ چې دی نو
ریکوایرډ دی چې څه چلو شي موږ سره ټمپریچر چې دی ټمپریچر موږ سره د مول آف ګیس چې دی هغه موږ سره انکریز کړي او په دې کې موږ څه چل کوو موږ په دې کې پریشر کانسټنټ ساتو باقي چې دی کې به والیوم چینج کېږي نو که موږ دې ته وګورو موږ سره دوه قسمه سلنډرې دي دې سلنډر کې چې دی نو پریشر چې دی پریشر بالکل کانسټنټ دی او د دې سلنډر چې دی نو کریکټرسټک څه شی دي کریکټرسټک انټرنل انرجي V1 دا ټمپریچر T1 او چې کوم والیوم یې هغه V1 دی اوس چې کله موږ دې ته د لاندې نه هیټ سپلای کو او پسټن چې دی نو پسټن سره به موږ نه شي وړو پریشر چې دی پریشر کانسټنټ دی په دې کې اوس ما د لاندې نه چې کله دلته هیټ سپلای کو نو د هیټ ته وجه شي نو څه چل به وشي موږ سره به والیوم کې چینج راشي والیوم به موږ سره V2 شي انټرنل انرجي به U2 شي ټمپریچر به T2 شي نو چې کله موږ سره په والیوم کې چینج راځي نو موږ سره به ورک ډن چې دی نو ورک ډن کېږي لکه اوس میتھمیټیکلی موږ وګورو نو میتھمیټیکلی موږ سره چې موږ کله ډلټا کیو پی هیټ چې دی هغه سپلای کو یو n مول اف آیډیل ګیس ته نو دغه په ټمپریچر کې چې دی ډلټا ټي هغه چینج به راځي رایز به چې دی هغه رایز به پکې ډلټا ټي راځي هغې مطابق چې دی نو موږ ډلټا کیو پی چې دی هغه به برابر وي د n سی پی ډلټا ټي ٹھیک شو ها موږ سره سی پی چې دی سی پی سره ډینوټ کوي دا موږ سره مولر سپیسیفک هیټ ایٹ کانسټنټ پریشر هغه موږ سره ډینوټ کوي اوس موږ ته پته ده چې ورک ډن چې دی موږ سره څه برابر وي هغه موږ سره برابر وي د پی ډلټا وي نو موږ سره چې دی نو والیوم چینج کېږي نو موږ سره به ورک ډن چې دی د پی ډلټا وي برابر راشي اوس موږ سره فرست لا ترموډاینامیکس کې موږ ویلیوګانې پټ کړو نو موږ سره چې دی ډلټا کیو پی چې دی نو هغې هم خپله ویلیو ده ان سی پی ډلټا ټي او موږ سره چې دی نو د ورک ډن چې دی ورک ډن دا بره موږ معلوم کړو نو هغه موږ سره پی ډلټا وي او انټرنل انرجي نو دا به موږ سره ایکویشن راشي د چې کله موږ سره د مولر سپیسیفک هیټ ایٹ کانسټنټ پریشر وي اوس دغه ایکویشن استعمالو او یو پروف وکړو یو ریلیشن به معلومو موږ سره دا ریلیشن دی چې موږ سره سی پی ماینس سی بی چې دی هغه د آر برابر وي ښه د سی پی او د سی بی مینس کې موږ ښه کافي ډسکشن وکړو موږ سره چې دی نو مولر سپیسیفک هیټ ایٹ کانسټنټ پریشر دی دا سی پی ویلی کېږي او چې موږ سره کم سی وی وي نو دا موږ سره نوم دکه مولر سپیسیفک هیټ کیپاسټي ایٹ کانسټنټ والیوم وي موږ سره او د دواړو یونټ چې دی نو جاول پر مول پر کیلوین وي او موږ سره آر څه شی دی نو آر موږ سره ریډبرګ کانسټنټ دی دې ته جرنل ګیس کانسټنټ هم ویلی کېږي او ریډبرګ کانسټنټ هم ویلی کېږي د دې ویلیو چې دی موږ سره نه بلکې دا موږ سره جرنل ګیس کانسټنټ دی او د دې ویلیو چې دی نو موږ سره 8.314 جاول پر مول پر کیلوین دغې برابر ده اوس موږ سره چې دی نو موږ په کانسټنټ والیوم کې چې دی موږ خبره کړې وه چې موږ سره کیو وی چې دی هغه برابر وي موږ سره دلته دې سره هغه ان هم ان چې دی نو سپوز چې دی هغه موږ د 1 برابر اخیستی دی چې ان د 1 برابر اخیستی نو دلته به موږ سره سی وي ډلټا ټي شي دا به موږ سره ایکویشن نمبر 1 شي ښه اوس مونږ ویلیو چې مونږ سره چې کوم دا کیو وی دی نو مونږ سره په دې کې ورک ډن نو شی والیوم مونږ سره نه چینج کېدو نو دا د انټرنل انرجي برابر دی دا مونږ سره ایکویشن نمبر 2 شو ځکه چې مونږ سره څه خبره وه چې مونږ سره ورک ډن چې دی نو مونږ سره چې دی والیوم کې چینج نه راته والیوم کانسټنټ و نو ورک ډن چې دی 0 راته نو مونږ سره چې دی نو که مونږ فرست لا ترموډاینامیکس کې ویلیو پټ کړو نو موږ سره چې دی نو کیو وي چې دی هغه د چینج ان انټرنل انرجي برابر راځي نو مونږ که چېرې د ایکویشن 1 او 2 ویلیوګانې کمپیر کړو نو موږ سره به ایکویشن 3 کې انټرنل انرجي چې دی نو هغه د سی وي ډلټا ټي برابر به راشي دي ته به مونږ ایکویشن نمبر 3 وایو اوس مونږ ویلیو چې موږ سره کله کانسټنټ پریشر وي کانسټنټ پریشر کې دلته دې سره هغه ان هم وي او ان چې دی نو ان
مونږه هغه د 1 برابر اغستی دی نو ځکه دا چې دی دا موږ سره څه شی دی سی پی ډلټا ټي دی. ښه اوس فرست لا اف ترموډاینامکس که زه ویلیو پټ کړم نو ما ته پته ده چې ورک ډن چې دی هغه موږ سره د پی ډلټا وي برابر وي انټرنل انرژي په خپل ځای او پی چې دی نو پی به موږ سره هغه ویلیو راشي پی یا ډلټا پی ورته ویلی شي ډلټا پی چې دی نو که ډلټا دلته لګوي نو ډلټا پی ورته ویلی شي. اوس چې کله زه ویلیوګانې پټ کړم نو د ورک ډن ویلیو ما کله پټ کړه نو ما سره به دا ایکویشن نمبر 5 راشي. اوس به زه ایکویشن نمبر 4 او 5 چې دی دا کمپیر کړم ایکویشن 4 او 5 چې دی چې کله زه کمپیر کړم نو ما سره چې دی نو سی پی ډلټا ټي به ما سره برابر راشي د چینج ان انټرنل انرژي او پی انټو ډلټا وی برابر به راشي دې ته به زه ایکویشن نمبر 6 وایم. ها اوس مونږ سره چې دی مونږ که وګورو دلته نو دا مونږ سره ایکویشن نمبر 6 کې چې دی مونږ څه چل کړی دی ایکویشن نمبر 6 کې مونږه داسې چلو کړو چې ایکویشن نمبر 6 کې مونږه صرف د انټرنل انرژي ویلیو پټ کړه دا هم د څه نه پټ کړه دا مونږه بره چې دی ایکویشن دا ویلیو پټ کړه انټرنل انرژي که مونږ وګورو انټرنل انرژي ایکویشن نمبر 3 ایکویشن نمبر 3 کې چې دا نو مونږ سره چې دی انټرنل انرژي چې دی هغه مونږ سره برابر د سی وي ډلټا ټي برابر وي نو ما چې دی نو ما ایکویشن نمبر 3 چې دی هغه په ایکویشن نمبر 6 پټ کړم نو چې کله ما هغه پټ کړم نو ما سره چې دی ما سره به دا ایکویشن نمبر 6 راشي 7 به راشي ما سره ایکویشن نمبر 7 به راشي. اوس مونږ چې دی نو 1 مول اف ګیس چې دی هغه اغستی دی 1 مول اف ګیس مونږ اغستی دی نو مونږ ویلی دی چې پی وی از ایکول ټو ان آر ټي دا مونږ ویلی دی پی وی از ایکول ټو ان آر ټي چې اوس په دې کې چې دی نو مونږ ته پته ده چې والیوم چې دی نو والیوم په دې کې چینج کېږي نو مطلب دا زه به د پی وی سره چې دی نو ډلټا وي ولګوم ما چې دلته پی وی ډلټا وي او د ان په ځای چې دی ان په ځای چې دی ما څه چل کړی دی ما 1 پټ کړی دی نو ما سره چې دی او ټمپریچر چې دی ټمپریچر کې هغه چینج چې دی نو هغه ډلټا ټي آر انټو ډلټا ټي به شي دلته هم چې دی نو ما ان په ځای 1 پټ کړی دی نو ایکویشن نمبر 8 به ما سره راشي. ښه اوس مونږ چې دی نو مونږ په ایکویشن نمبر 7 کې ویلو چې مونږ سره ورک ډن چې دی هغه د څه برابر و هغه ما پټ کړی پی وی ډلټا وي مې پټ کړی نو پی وی ډلټا وي په ځای زه آر ډلټا ټي پټ کولی شم په دې کې چې څه کله د پی وی ډلټا وي په ځای چې دی نو زه آر ډلټا ټي پټ کړم. ښه اوس که دلته وګورئ نو په دې ټولو کې چې دی ډلټا ټي چې دی هغه کامن دی ډلټا ټي په ټولو کې کامن دی نو داسې چل به وکړو چې په ډلټا ټي به دا ټول ډیوایډ کړو چې کله زه دا ټول په ډلټا ټي باندې ډیوایډ کړم نو ما سره چې دی سی پی از ایکول ټو سی وي پلس آر به ما سره راشي نو که چارې زه څه چلو کوم دا سی وي چې دی زه دې خوا راولم نو ما سره چې دی نو سی پی ماینس سی وي چې دی دا به د آر برابر راشي نو دلته چې دلته دا خبره پروف شوه که څه قسم